د زیبا د ریاضي ازموینې یوه سروې پوښتنه لرله چې له زده کوونکو څخه پوښتل شوي وو چې ازموینې لپاره یې څومره درس ویلی دی. لاندې د پاشل شویو نقطو ګراف د زده کوونکو د درس ویلو ساعتونو او په ازموینه کې د دوی د نمرو ترمنځ اړیکه ښیي. په ډیټا کې یوه کرښه ځای پر ځای شوې ده چې یاد اړیکه موډل کړي. دا کرښه ده وی لاندې کومه خطي معادله ښودل شوې موډل په سمه توګه بیانوي. نو راځو دلته موږ ګراف کې ګورو. دلته چې کوم زده کوونکي ویلي چې 1 ساعت نه یې کم درس ویلی دی، د هغه نمرې ډېرې ښې نه دي، شاوخوا 3 نمرې اخیستي. دلته ګورو کوم زده کوونکو چې شاوخوا 2.5 ساعته درس ویلو وخت خپل ویلی دی، هغوی 2 نمرې وړي. همدارنګه دلته چې کوم زده کوونکي ویلي چې 4 ساعتونه یې زیات درس ویلی دی، د هغه نمرې له 90 څخه پورته دي. او په ورته ډول د هر یو ټکی موږ ته د زده کوونکو د درس وخت او نمرو اړیکه ښیي. او دې څخه بیا داسې یو ګراف تیر شوی چې د دې خطي میلان وښیي. نو پوښتنه ده چې لاندې کومه خطي معادله دغه درې واړو کې ښودل شوی موډل په سمه توګه بیانوي، یا دغه معادلې په مرسته دغه ګراف څنګه کیږي ښودل کیږي، یا په لنډ ډول داسې ویلی شو چې پوښتنه داسې ده چې د دې ګراف معادله په دې درې واړو کې کومه یوه ده. نو راځو ګراف کې ګورو چې دغه ګراف چې پیل شوی د وای محور یې په 10 کې قطع کړی دی. نو راځو دلته ګورو په درې واړو معادلو کې موږ سره 20 دی، 10 دی. معنا دا چې دا درې واړه معادلې کیدای شي دغه ځواب کیدای شي، ځکه د دې له مخې ټولو کې 10 شته. ګورو چې د میلان له مخې کوم یو په نښه کومګه. نو میلان یې ګورو کله چې موږ یو واحد دلته 0 دی، دلته نیم دی، دلته 1 دی. یو واحد د اکس په محور لاړو، دا د درس ساعتونه دي، دا نمرې دي. نمرو کې څومره ډیروالی راځي؟ دې ځای نه دې ځای پورې 10 نه 40 لاړو، معنا ده چې دې کې 10 واحده پورته زیاتوالی راغی. نو 10 پر 1 وایي چې د دې د میلان نسبت ډلټا وای پر ډلټا ایکس یا افقي محور پر عمودي محور، هر څه چې موږ پکې ځای پر ځای کړي دا مساوي دی مثبت 10 پر 1 کوم چې مساوي دی له 10 سره. نو ګورو چې په دغه درې واړو معادلو کې یوازې دغه معادله کې میلان څو دی؟ 10 دی. نو وایو چې دا د دې ځواب دی. نو موږ ورته همدا په نښه کوو. دلته وایي د دې معادلې له مخې د هغه زده کوونکي نمرې اټکل کړئ چې 3.8 ساعتونه درس یې ویلی وي. نو راځو ګورو دلته 3.8 شاوخوا دې ځای کې راځي، دا ځای به په نښه کوو. او دې دپاره چې نمرې معلوم کړو، دې ځای نه به عمودي یو خط پورته خواته بوځو. که دې ځای نه داسې پیل وکړو او راشو دې ځای کې راځي قطع کوي. او که غواړم نمرې اوس معلوم کم، داسې به راشم په افقي محور باندې تر څو دغه وای محور قطع کړو. نو داسې ښکاري چې ډېرې جګې نمرې وړي، دا به 92 به دا شي، شاوخوا 90 نمرې اخلي. نو راځو دلته لیکو چې د 3.8 ساعتونو لپاره نمرې څومره راځي؟ 90. نو دا 90 چې دی دا زموږ اټکل دی د دغه موډل له مخې. او موږ نشو ویلی چې خامخا به څوک 3.8 ساعته درس وایي نو هغه به 90 نمرې وړي، بلکې د دغه ګراف له مخې موږ داسې اټکل کولی شو، ځکه چې څومره چې دغه د وخت اوږدوالی د وخت ډیروالی پکې دلته متحول دی، څومره چې ډیریږي د دغه ګراف له مخې موږ ویلی شو چې د دې د نمرو فیصدي څنګه ځي؟ پورته ځي. او همدارنګه موږ باید دا هم په پام کې ونیسو چې موږ نشو کولی داسې ووایو چې یاره که یو څوک 9 ساعت درس وایي نو د هغه به شاوخوا څومره نمرې وړي؟ 200 نمرې به وړي، کوم چې هغه مناسبه خبره نه ده. یعنې دا موږ ته یو څه اټکلونه راښیي، موږ ته ویلی شي چې داسې تمه موږ کولی شو چې یو کار داسې پېښ شي، خو هغه کوم شی چې موږ تمه کوو هغه باید څنګه وي؟ هغه په خپل حد کې ولري، یعنې معقول شی وي او د حد نه ورخوا نه وي.